Assalamu alaikum. Welcome to Course Exams. House Instructor Muhammad Talha. په previous lecture کې مونږ max or minimum function ویل. په نن lecture کې مونږ date function وو and بیا پسې year, month and day function به وایو. په دې کې first of all مونږ سره date function دی. او date function مونږ سره پاریس کو چې کله هم مونږ فار ایگزامپل مونږ سره یو داسې ډیټ مونږ ته چاره کړی وي چې هغه مونږ سره مطلب دغه د پراپر ډیټ نه وي. لیټ سپوز مونږ ته سنگل سیلز کې را کړی وي لایک دلته مونږ سره ډیټ ډے را کړی وي مطلب مونږ سره ډے لیکلی وي ان دلته مونږ سره منث لیکلی او دلته مونږ سره ایئر لیکلی سپریټ لیکلی نو دا مونږ څنګه یو پراپر ډیټ ته کنورټ کوو. اوس کمپیوټر دا ډیټ نه کنسیډر کوي. اوس که زه په دې باندې کلیک کوم نو بره مونږ سره په دې نمبر ګروپ کې بره لیکلی جنرال. که زه په دې کلیک کوم دلته هم مونږ سره لیکلی جنرال مطلب دا یو عام ډیټا ده مونږ سره دا یو عام مونږ سره ویلیو ده. نو که مونږ وایو چې مونږ سره دا پراپر ډیټ ته کنورټ شي نو دې لپاره مونږ د ډیټ فنکشن یوز کو. یې لپاره ایکول ساين اینڈ دین تاسو به ډیټ فنکشن ټایپ کړئ. دلته مونږ ته لیکلی دي ریټرن د نمبر ډیټ represent the date in Microsoft Excel date time code مطلب دلته نه تاسو ډیټ څه کولای شي کنورټ کولای شي پراپر ډیټ ته. بریکټ می سٹارټ کو. فرست اف اول دلته نه مونږ سره څه غواړي مونږ نه ایئر غواړي. دلته فرست اف اول مونږ سره لومبي ارګومنټ څه شي دی مونږ سره ایئر. نو ایئر مونږ سره دلته کم یو دی مونږ دا سلیکټ کړو 2024 مونږ سره ایئر دی. دین کوما دینه پس مونږ سره منث غواړي چې منث دی کې کم یو دی که منث مونږ سره دا مونږ په دې کلیک کو او که دا مونږ سره په دې کلیک کو نو مونږ سره منث دی کې دا دی ما په دې کلیک کو. دین کوما دینه پس تھرد ون ارګومنټ مونږ سره دی ډے کوم ورځ چې پکې تاسو سلیکټ کوئ نو مونږ سره ډے کم یو دا 1 نمبر ډے ده پکې انځ چې څنګه انټر کوم نو مونږ سره دا یو پراپر ډیټ ته وایي 2/1/2024. دې کې مونږ سره چې کوم منث وي هغه مونږ سره په سٹارټ کې وي اینڈ درمیان کې کمپیوټر کې مونږ سره چې کوم ډیټ وي پای کې مونږ سره منث چې کوم وي هغه مونږ سره سٹارټ کې وي اینڈ مونږ سره چې کوم ډے وي هغه مونږ سره میډل کې وي اینڈ لاست ون چې کوم رائټ طرف ته وي مونږ سره هغه مونږ سره ایئر پکې وي. اوس که زه دلته نه دوباره مطلب دلته مونږ سره خډې ډیټ نورم دي خو که زه دا فنکشن دوباره اپلای کوم دلته نو ټایم به مونږ نه اخلي. او دې لپاره مونږ دلته د دې کورنر کې د سیل باندې به کلیک کوم او د دې په دې کورنر کې مونږ سره یو وړوکی اونته باکس جوړ شوی دی په دې باندې به زه ډبل کلیک کوم نو دا مونږ سره شي دا مونږ سره فل شي. او لایک تاسو داسې یوز کولای شي چې سلیکشن داسې وکړئ اینڈ کنټرول ډي یوز کړئ نو دا موږ سره د فل ډاون شارټ کټ دی. نو فارموله موږ سره فارموله یا فنکشن به موږ سره لاندې خپله ډریګ شي نو دا موږ سره طریقې کار دی. اوس که زه په دې سیل باندې کلیک کوم نو بره به ورته لیکلي چې دا ډیټ دی پراپر یو ډیټ دی اینډ که زه په دې کلیک کوم دې ته نه دی لیکلی چې دا موږ سره ډیټ دی. نو چې کله هم تاسو ډیټ مطلب تاسو سره سپریټ ډیټس وي لایک ډے منث ایئر او دا تاسو سره سپریټ لیکلی شي تاسو کنورټ کوئ ډیټ ته نو لپاره به تاسو دا ډیټ فنکشن یوز کوئ. د دې نه بس راځي موږ سره ډے منث اور ایئر دا موږ سره یو آسان فنکشن دی. لیټ سپوز که تاسو له چا ډیټ درکړي او تاسو ته وایي چې دې کې ډے کم یو ده موږ سره دا ډے دی نه بهر روباسئ مطلب دغه ته موږ دا یو ځان له سیل کې ته نه ولیکئ او دې لپاره موږ د ډے فنکشن یوز کوو. او دا موږ سره ډیټ دی په دې کې موږ سره ډے کم یو ده دې کې موږ سره 1 دی کم یو اوس خو دې کې دواړه 1 دي خو دې کې موږ سره چې کم دی دا درمیان والا چې کوم 1 دی دا موږ سره شی دی دا موږ سره ډے ده. او دې لپاره به زه ایکول ټو اینډ د ډے فنکشن دلته به زه ډے فنکشن ټایپ کوم اینډ دلته نه بریکټ سٹارټ اینډ دلته نه به زه په دې باندې کلیک کوم په دې ډیټ باندې اینډ انټر بټن به پریس کوم نو موږ سره به دې کې وي چې دې کې څه شی دی موږ سره ډے پکې کوم یو ده موږ سره پکې 1 ده. همدا کرانګې اوس که زه دې خپل مطلب په دې نورو کې هم زه فایند کوم ډے اینډ که زه فنکشن دوباره یوز کوم نو ټایم به موږ نه ډېر اخلي نو یا به تاسو په دې سیل باندې کلیک کړئ اینډ د کورنر کې موږ سره یو سکویر غونته جوړ شوي باکس زه چې کله په دې باندې ډبل کلیک کوم نو موږ سره دا لاندې فنکشن چې کوم دی هغه به لاندې فیل شي خپل اټومیټیکلی اینډ تاسو داسې هم کولی شي چې سلیکشن وکړئ اینډ کنټرول ډي شارټ کټ یوز کړئ دا د فل ډاون موږ سره شارټ کټ دی. اینډ داسې زه منث معلوموم په دې کې منث کم یو دی نو د منث معلومولو لپاره ایکول ټو MONTH منث فنکشن چې کوم دی هغه به زه ټایپ کوم name and bracket start and دلته نه به زه په دې ډیټ باندې کلیک کوم. زه چې کله انټر کوم نو موږ سره به دې کې وي چې 1 چې پکې دی هغه پکې موږ سره منث دی. او موږ کرانګې فارموله به فنکشن به زه لاندې ډریګ کوم ډبل به کلیک کوم دلته نه نو په دې ټولو کې موږ سره 1 موږ سره پکې منث دی. اوس که زه دلته څه چینجز پکې وکړم لایک دلته نه مو ولیکلو 5 منث دلته نه مو ولیکلو 7 منث اټومیټیکلی به هلته هم چینج کېږي ځکه چې دا موږ سره ریفرنس میتھډ دی. دارنګې تاسو ډے منث پکې فایند کولی شي. اوس د ایئر نمبر دی چې ایئر به پکې موږ څنګه فایند کوو نو یې لپاره هم موږ سره ایکول ټو ایئر فنکشن به موږ ټایپ کو نیم بریکټ په سٹارټ کو اینډ دلته نه موږ په دې سیل باندې کلیک کو اینډ دین انټر بټن او پریس کو نو موږ سره به دی نه ایئر موږ سره پکې 2025 دی اینډ چې کله زه هم دا لاندې فیل کوم نو ټولو کې موږ سره 25 موږ سره ایئر دی. نو دا زموږ وړوکی اون د ټاپک ډیټ فنکشن په باره کې ډے منث ایئر په باره کې انشاءالله په نیکسٹ کلاس کې موږ نور فنکشن ډسکس کوو.